علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زماد اللہ ربر گرانو پختن ورنو بچو خوین ورنو ز محمد یوسف بنیرے تاسو په خدمت کې حاضر یم په نوی ویډیو کې تاسو ته د غنی خان باغی نظم باندې خبرې کول غواړم کوم چې هغه د قسمت په عنوان باندې لیکلې ده راځي چې اور غنی خان د قسمت متعلق څه خبرې کوي غنی خان الله تعالی گیا دے چې څوک سوال د پلاؤ کی ورکې دال اکثر خور کې پخکاری د ښکاری جال چا ته جام کې د سرو خاورې شګې واچې چا ته ورکې د ایرو ډیری کې لال یو وبال چې څوک په صبر صبر تیر کی ور لراولې د هغې لوی وبال څومره بار چې څوک ګوړي دومره وراچے د زمري خطرې نه تیرې شغال چې کوم کال خلق زاری د باران وکي په باران پسې ړندې شي هغه کال او لیوانی نه خفه مشي در قربان شم اکثر و داغې د خر په ځای کولال زما د مندو غنی خان د قسمت متعلق ډېر نظمونه لیکلي دي او دام د قسمت په عنوان باندې دی غنی خان وایي چې څوک سوال د پلاؤ کی ورکې دال اکثر خور کې پخکاری د ښکاری جال یا الله څوک چې ستا نه د پلاؤ سوالونه کوي چې الله مونږ باندې پلاؤ خوره او پلاؤ خوره وه نو اکثر ته داسې چل وکړي چې په هغوی باندې دالونه خورې هغې کوشش او خواهشات او دعاګانې او عبادتونه د پلاؤونو د خوراک دپاره کوي او ته ولا دال ورکې اکثر خور کې پخکاری د ښکاری جال او اکثر داسې کیږي چې ښکاری ښکار لتلې ځنګل ته صحرا ته هغه او جال خور کړی د ښکار د نیولو دپاره نو د ښکاری په هغې کې ونښلي او ښکاری ښکار شي پکار دا ده چې د ښکاری خو زړه هم دا غواړي د خواهش دا وو د محنت دا وو محنت یې هم وکړو خواهش هم دا وو چې لاړ شم او ځنګل ته جال خور کړم نو په دې کې به زه سره ونیسم و به خورم خپلو بچولو به یوسم خو ته څه چل وکړې ته اکثر هغه ښکاری پاغې کې ګیر کې غنی خان په دې کې د الله سره مکالمه کوي او دا څه چې هم په انسان باندې تیریږي نو د غنی خان یقین هم دا دی او خپل قام ته هم دا درس ورکوي چې دا هر څه د الله په مرضی کیږي او چې څه الله غواړي هغه به کیږي چانه چا ته جام کې د سرو خاورې شګې واچي چا ته ورکې د ایرو ډیری کې لال څوک ښه مالداري ښه برابر دومره مالداري چې هغه خوراک څښاک د سرو زرو په لوښو کې کوي نو د سرو زرو په جام کې ورته خاورې واچي شګې ورته واچي په کار د چیرې د سرو زرو جام مې چې هغه پکې ښه اعلی طعامونه خوړلې نو ته پکې شګې واچي یعنی امیر چې دی هغه غریب کې او چا ته ورکې د ایرو ډیری کې لال چا مخې ته د ایرو ډېرې دی ایرو ایری سي د ایرو څه قیمت نشته څوک اخلي هم نه نو د هغې ایرو په ډېرې کې ورته لال ورکې یعنی څوک ډېر غریب وي هغه مالدار کې مالدار چې غریب کې او غریب مالدار کې یو وبال چې څوک په صبر صبر تیر کې ور لراولې له هغې لوی وبال یو مصیبت او یو وبال چې څوک په صبر صبر تیر کې چونکې مصیبتونه دا د یو منټ ګنټو نه دا د ورځو د میاشتو د کلونو په حساب باندې نو هغه چې څوک تیر کی هغه لا تیر شوی نه چې بل وبال ولا راولې په کار دا چې بس یو وبال دی ورکول نور دی بیا نه ورکول بیا خوشحالی نه وي خو نه بعض داسې چې یو وبال تیر کی نو بل ول راشي بل تیر کی نو بل راشي او څومره بار چې څوک وړي دومره وراچې د زمري خطرې نه تیرې شغال څومره بار چې څوک وړلی شي نو یا الله تم دومره وراچې چونکې دا څه مصیبتونه دا څه وبالونه چې راځي په انسان باندې نو الله فرمایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها مونږ په یو انسان باندې هم دومره بوج اچو څومره چې هغه وړی شي نور مثال په تور یو سړی من وړی شي نو ضروري نه ده غنی خان وایي ضروري نه چې تا پې من اچولې نیم من دې پې اچولې دړی دې پې اچولې سیر دې پې اچولې نو ته چې څوک سومرم وړی شي سومرم بوج او بار سوکړی شي بس تم دومره راچې دا یو عجیبه غونته کې انداز دی د غنی خان د الله سره د مکالمې ولې چې د غنی خان تعلق دی د الله سره او مکالمې او راز نیاز او خبرې ترې او بی تکلفي چې دا په تعلق باندې کیږي چا چې د الله سره تعلق نه نه هغه خبرې د الله سره نشي کولی لکه څرنګه د دنیا بادشاہ دی دا هغه سره به مغه سړی خبرې کوي د چا چې ورسره تعلق ته چا سره تعلق نشته هغه یې نیم نه پخوا یې نشي تللی او د زمري خطرې نه تیرې شغال اوس د دې د زمري خطرې نه تیرې شغال دی یاره شغال ګیدړ ته وای او زمري خو زمري د زمري د شان مطابق زمري ته خطرات راځي ځکه چې دغه اهداف ډېر
لوړی کنه ډیر اوچتی مثال په توګه د هاتی راګیر کی نو د هاتی کوم رد عمل چي دی یا اوخ راګیر کی یا میخ راګیر کی یا غټ سروي راګیر کی نو یا په زمګل کې نو داسې غټ غټ سروي راګیر کی زناوري نو دغه مطابق به د ازمری ته خطرې مرضی نو غنی خان وای چې را شغال گدړ چي دی هغه خود اس نشي کولای نو ته ولی د اشغال د زمری د خطرونه تیرې او یا داسیم کې دی شي د دې مصری دا مطلب کې دی شي چې چونکی گدړ کمزور دی ضعیف دی نو ضعیف هغه د قوي زمری قوي دی او طاقتور دی نو ضعیف او کمزور دی طاقتور هغه خطرات نشي تیرولی یعنی مقصد دا دی چې یا الله شغال باندې د شغال مناسب دغه راتلی په ګیدړ د ګیدړ مناسبه خطر راتلی او په زمری باندې د زمری مناسب راتلی خو کله کله داسې راشي چې په ګیدړ باندې د زمری خطرې راپېښې کې یعنی ګیدړ د زمری د خطرو نه تیر کې داسې نه ده پکار ګیدړ هغه د ګیدړ خطرې د زمری هغه د زمری او چې کوم کال خلق زاری د باران وکړي په باران پسې ړاندې شي هغه کال یا الله بعضې کارونه داسې راشي چې بارانونه نه کېږي خلق راوځي زارۍ کوي مینتونه کوي منځونه کوي او دعاګانې کوي چې الله باران وکړي نو څه چل وشي تا هغه قبول نه کوي د سره یو دعا قبول نه کوي یو مونځ یو زارۍ قبول نه کوي هغه کال پسې خړانده کوي د باران پسې دا خلق خړانده شي او په اخر کې وایي لیوني نه خفه مشي در قربان شم اکثر وداغي د خر په ځای ګلال نو غني خان الله ته وایي چې یا الله زستانه قربان شم زه لیونی یم زمانه خفه نه شي ستانه قربان شم زمانه خفه نه شي ولې چې زه خو لیونی یم اکثر د خر په ځای ګلال داغمه خر بیمار شي دوه قسمه طرز علاج و اوس هم دی د انسانانو هم دا و یو ته به یې حجامه وي او بل به د اور داغ و نبی علیه السلام دا قدیمي علاجونه و طرز علاجونه و نبی علیه السلام چې راغی نبی علیه السلام دا دغه پاتې کو د حجامه چې ورته وي وینه وخت لخکر لګول نبی علیه السلام هغه مستقل پاتې کو چې ردا یې کوي او په معراج کې ورته فرشتو هم دا نبی علیه السلام ته عرض کو چې را خپل امت ته ووایه چې دا حجامه په ځان باندې لازم کی دا د ډیرو مرضونو علاج دی او د اور د داغلو نه نبی علیه السلام خپل امت منع کو چې نه دحالانکې په دې کې شفا شته دی خو نبی علیه السلام وایي چې نه د اور داغ نه ورکوي نو زمونږ د مشرانو اکثر چې غویه یا خر یا به داسې څاروی بیمار شو یا میخه نو داغ به یې ورکو او په هغې داغ سره به هغه ځناور ښه شو نو خر چې بیمار شي خر به داغې غني خان وایي زه لیونی یم زه کولال وداغم دا د لیونو کاری نو غني خان الله سبحانه وتعالی ته په دې اخري مصره کې ټولې خبرې کوي چې یاره کوچا دال غوښتل وو بس دال به ورته میلاوېدو چې څه په نصیب کې دي په هغې صبر کړه پولاو ولې غواړې تا په نصیب کې دال دی بس دال خوره پولاوونو جونګړه دی په نصیب کې د بنګلې ولې غواړې پیدل او سایکل دی په نصیب کې دی غټې غټې سپرلې ولې غواړې او په ښکاری ښکار نه کولې نو دی به ولې په خپله په دې دام کې راګېرېدو او دغه رنګې دا ټول مصیبتونه چې په چا باندې راځي نو اوس ګیدړ ته به ولې د زمري خطرات پېښېدل چې ده د زمري پېښې نه کولی نو غني خان وایي چې یا الله دا څه چې هم کېږي په چا باندې هم تاسې حالات راوستي دا د ده د عمل هغه مکافات دی مکافات عمل دی خو دا زه تا ته لګیا څه کوم چې زه لیونی یم اکثر د خر په ځای کولال وداغم په کار ده چې ما دا خلق ملامته کولی خو زه تا ته وایم چې الله ته ولې دا چل کوي مقصد دا دی چې څه هم راځي د دې کلام نه حاصل دا شو د قسمت چې قسمت څه ته وایي د الله سبحانه وتعالی طاقت ته وایي د الله سبحانه وتعالی هغه طاقتور نظام د هغې هغې دغه ته وایي چېره دا د هغې نفاس ته وایي الله سبحانه وتعالی په زور نفاس د نافذ کوي څوک چې مثال څوک غم غواړي خو الله غم هم راولي څوک بیماري غواړي الله بیماري هم راولي څوک توان غواړي خو الله توان هم راولي دا د الله یو نظام دی د الله په زور باندې نافذ کوي او په دې کې د انسان نه چلیږي په دې کې صرف د یو الله چلیږي نو دا قسمت دی
خو دا سچم کیږي په دنیا کې هم اکثر د مکافات عمل په نتیجه باندې کیږي. یو سړی قاتل نه نو دی بولې پانسی کیږي، نو دی بولې بل وجنې، یو سړی غل نه نو دی بولې لاس پتی پرې کیږي. دا ټولې خبرې چې دي، یو سړی حرص نه کولی نو داسې چې ورته میلاو شوي دي په دغې باندې قناعت کولی، بس دغه ډېره وه. نو دا غني خان وایي چې را دا ستا قصور نه دی یا الله، دا څه چې په انسان باندې تیریږي دا د انسان د خپل عمل نتیجه ده. او زما نه مخه پکېږه، زه ستا سره لګیا یم نو لیونۍ یمه، اکثر د خر په ځای باندې ګولال وداغمه. زما عزتمندو که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوي، د الله د رضا لپاره دا نورو خلکو ته وړاندې کوي.